بچی علماء لیکلی دي ځوانان خو دوه خبرو ډېر تباه شول دوه وجو باندې یو د والدینو اهمال والدین مور او پلار یې پرېږدي ایله کې پړې پې ور واچوي او دویم غلط دوستان بچی په دې ورځو کې کور ته د شپې ماسخوتن 9 بجې راغی چې 7 بجې جمع شوې ده او 10 بجې راغی ته ورته دا نه وایې چې چېرته تللی هر پلانکي سره اجره کې ناست یم دې اجرو چې کوم مړي وخوړل هغه لا اوس هم نه دي پیدا شوي دې شپو چې کوم ډوب کړه هغه پیدا شو هلکه پلانکي ماسخوتن ملګرو سره ولاړ ختم شو پتې مو نه لګېدل هلته مړ پروت و پتې مو نه لګېدل ولې دې خپل اولاد ته نه غوسه کېږي زه یو جنازې له دعوت شوم وایي جنازه مو کوو په دې مقبره کې به بیان هم وکړي نو چې مقبرې ته لاړو سپین ږیرې 2-3 کسې نیولې و مقبرې ته یې راوست مل دا څوک دی وایي دا د دې زلمین او جوان والد صاحب دی بابا دې بدن یې داسې لړزېده او ډېر کمزور یم ډېر زیات یې ژړلې او د هلک عمر 22-23 سالو ناواده کړی هلکو جنازه وه مونږ ته پته هم نه وه او حق یې مو چې جنازه وکړو معلومات چې مې وکړو دا ولې مړ دی دا ولې مړ دی وایي دا ځکه مړ دی چې بېګا په حیات آباد کې کارخانو سره واده او اجړاګان ګډېدل او په اجړاګانو باندې جګړه وه چې دا اجړا زه بوځم زما دی او بل ویل زما دی د دوو نوجوانانو جګړه شو دی د اجړاګانو په منځ د ګانو بجانو په محفل کې وویشته او روح ته لاړه دی به د قیامت په ورځ په سهالت کې راتاسي دغه باباجي په ده رحم پکار دی په دغه عمر کې چې مقبرې ته نشو راتللی خو د زوی په درد په زړه سوری کړی و غریب یې هدیرې ته راوست دا وجه څه ده چې بچو نه تپوس نشته چې بچیا چېرته تللی او دویم دوستان موږ ته شریعت څه وایي لا تصاحب الا مؤمنه مرګرتوب د مؤمن سره کوه دا خپله د چیو یو پیاله د کاوې ډوډۍ دا هم په صحیح سړي خوره داسې نه چې اجره دې کولاوه ده ټیک د پیسې ډېرې دي خو دلته لوفران مه مړوه دلته چرسیان مه مړوه دلته نیکان خلک ماړه کړه که نه یې بند دی که بند دی نو ګوره غلط دوستان تاسو واورئ نیټونه خو ټول استعمالوئ د چرسیانو د دې پوډریانو د دې قاتلانو انټرویوز واورئ د هر یو نه چې تپوس وشي پوډري نه تپوس وکړي څنګه پوډري شو کله پوډري دا ویلي دي چې زه ځکه پوډري شوم چې جومات کې داخل شوی یم او مولیانو پوډر څکله او ما مسکل نه کله وحش دا نه دا کله ویلي دي چې زه پلار پوډري کړم وینا یاره وایي ځکه پوډري شوم چې یو ملګری مې و پهلې راله سګرټ راکړه او بیا راته دې سګرټ کې څه واچول او پس د هغې نه هغه راته ویل چې ده د یو لوګي اوس که دا ډېر خوږ دی او هغه خوږوالي د لاسه زه دې هلته راورسېدم ډېر خلک چې پوډریان شو په نشو اخته شو غله شو ډاکوان شو ولې د غلطو دوستانو د وجې نه لږ بچي ته غوسه شه چې مه ګرځه د دوی سره مه ګرځه غلطو خلکو سره مه کښېنه غلطو خلکو سره د شپې ګرځېدل شریعت منع کړي دي د ماسخوتن لمونځ نه بعد ګپونه بند دي صرف خپلې ښځې سره ګپ لګوه هغه غریبه پرېږده چې ودی موږ یا دې تختو ته ناستې دې موبایلو ته یا پردو اجرو کې ناستې چې هغه چا کې موږ ته اجر میلاویږي هغه غریبه اوده شوې دا موږ نه خبره نه عزتمند تربیت د اولاد او چرته به کو مدارس ته توجه ورکړو مدارس دغه یو ادارې راته راپاتې دي چې د امت د بچو تربیت کوي تپوس وکړئ نن سروې وکړئ معلومات وکړئ د ټولو نه زیات آیس بله ورځې پېښور یونیورسټۍ باره کې انټرویو چې د یونیورسټۍ ته د داخلېدلو چې کومې لارې دي په دې لارو باندې آیس خرڅېږي او سټوډنټان یې الي او ټیچران یې الي او استعمالوي یو ځای کې پروګرام و بیان د شپې ناوخته بیان ختم شو واپسي وه د هغه ځینه نو هغه ملګرو ویل چې یاره زموږ دا ملګری دی دا به دې ګاډي کې ورسېږي نو هغه ګاډي والا سره را روانو نو خبرې اترې راغلې ویل ته څه کار کوې وایي زه دا کومه چې د منشیاتو خلاف شعبۍ انټي نرکاټکس ته څه بلا د دې کې
د منشیاتو د اداره کې ډي اس پي وحده وه که څه وحده باندې افسر نو ما هغه ته وویلې چې د آی ستا چېرته لیدلي دي هغه ویل لیدلي نه ما سره شته دی مل ما نه دي لیدلي خو نو مې ډېر یادو چې دا څنګه شیز دی نو هغه دا بوټ غوندې راخ کړه ما له تیلی راکړه نو چې ما وکتل لکه د چیني د دانو غوندې داسې چیني په شان سپین سپین نو مل دا چېرته و وایي دا که مې درته وویل ته به یې ونه منې یو یونیورسټي یاده کړه زه د هغې نوم نه علم دا مې د فلانکۍ یونیورسټۍ مخې ته د سټوډنټ او د کم سټوډنټ ایم ای کوي ایم ای شپاړسم کې لګیا دی دا مې هغه باندې ارشت مې که ومې دا مې ترې واخیستل د یونیورسټیو خو دا حال دی ټولې نه یادو او نه دا وایي چې یاره دنیایي تعلیم مه کوئ هلته خو خپله حکومت وایي مخکې وزیر داخله هغه بیان نه ورکړی چې 70% آیس په یونیورسټیو کې خرڅېږي شراب هلته خرڅېږي خو دا ځایونه الحمدلله پاک خیر دی زمونږ بچی د ډاکټر هم شي منې نه ده انجینیر هم دي شي ساینسدان هم دي شي سیاستدان هم دي شي لویه بلا دې ته جوړه شي افسر دې هم شي خو چې د دې سره حافظ قرآن یې څومره خوند وکړي ډاکټر انجینیر سیاستدان ساینسدان خو چې ترجمه خو یې او چې زما سیاستدان سنیټر دی لکو تنخواه لي د ګاډي خرچه خزانه ورکوي د ټلیفون خرچه خزانه ورکوي سنیټر دی وزیر دی ایم این اے دی ایم پی اے دی او قل هو الله احد صورت نه ورځي 50 ځای په هغې کې غلطي کوي نو فایده مو څه د داسې خلکو کشران به بې څه شي دا جماعتونه دا مدارس د امت په تربیت کې ډېر ښکلی کردار ادا کوي دا هغه طبقه ده چې فی سبیل الله لګیا دي که سوال دی که چانده ده که زکات دی غریب لګیا دی د بل وطن نه راغلی دلته پروت دی زنانو سره یا شته او یا نشته د مسافرۍ ورځې دي او شپې دي او تېرۍ او موږ ته یې بچي راولې وي دا ششمایي پروګرام دی دا تکلیف هغه تېری لګي دا سوچ دا سمج بیا سالانه پروګرام دی چې ته خوشحاله شي ستا دا بچی ښه شي او په دې کې موږ خپل اولاد مدارسو ته نه رالیږو نو زما عزتمندو وخت هم د مانځه دی او خبرې د تربیت موږ ټول محتاج یو موږ له الله اولاد ټولو له راکړي دي الله دې په نیکو لارو روان کړي الله دې صالحه نیک عمله کړي خو لږ توجه او ډېره توجه موږ مور او پلار ورکړو والدین او په دیني ماحول کې او خاص کر خیر دی زما خبره به بعضې خلک به ووایي چې ډېر ساده مولا دی د 2021 ته ګوره او 22 ته ګوره او د دې خبرو ته ګوره خلک سپوږمۍ ته وکتل د ټکنالوژي دور دی یا مسلمانانو سوال درته کوم چې هغه بچې چې هغه غیر شادي شوده دی او هغه بچې چې هغه سکول او کالج او مدرسه وي د الله دپاره ټچ او غټ موبایل ولا مه ورکوه که غواړې چې د بچي نه دې څه جوړ شي ولې تاجر به ته به تاجر یې ته وساته مړی ژوندی به ته کښې نو ده له دې باندې څه کړي او بیا به دا د تباهۍ خبره نه چې زمونږ پیغلې لور سره هم دا موبایل دی او نیټ پکې آن دی په الله قسم په دې کې داسې شیزونه راځي داسې چې موږ یې نه ګورو مخې ته خپله راځي خوښ به دې نه یو راځي به په جومات کې هم راځي بهر هم راځي خو ژوند مو سره وتړلی شو نو د دې وړو ماشومانو ژوند خو سره نه دی تړلی اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وجزاكم